یو ځل بیا خراغ لاس لیدونکو ژوندو سهار خبرونه ګوري په ژوندۍ بڼه باندې خبرونه ساسو خبرونه ده په نن خبرونه کې ساسو نظرونه هم راخلو موږ تل کوشش کوو چې تاسو ته وخت ځانګړی کو هر څومره وخت چې پاتې کیږي 15 دقیقې نیم ساعت 20 دقیقې هر څومره وخت چې پاتې کیږي موږ کوشش دا کوو چې ستاسو نظرونه واورو ځکه ډېرې ورونه موږ سره په خبرونه کې اړیکه نیسي خپل نظر خپلې ستونزې راسره شریکوي او د دې په تمه هم وي کله نا کله چې اړیکې ډېرې زیاتې شي ستونزه رامنځته شي نو بیا هم نه د هغوی په غږ باندې پوهېږو نه اړیکې په ټکر کې وي نو خبره دا وي چې په لومړي قدم کې موږ تاسو ښه موقعیت وټاکو تر څو ستاسو خبرې واورو ستاسو نظرونه هم په صحیح توګه باندې واورو خپرونه هم ستاسو خپرونه ده قدرمن لیدونکو مخکې مو یادونه وکړل چې قدرمن میلمه برا سره په خپرونه کې وي صبغت الله ستانکزی صاحب را سره د پرنې خبرونه کې الله دې وکړي چې دوی هم شایسته او ګلورین سهار پیل کړی وي ستانکزی صاحب محترم په خیر راغلی خبرونې ته هر کله راشي الله دې وکړي چې ګلورین سهار مو پیل کړی وي بسم الله الرحمن الرحیم لومړی تاسو ته جناب الکوزی صاحب سلام وړاندې کوم بیا درنو لیدونکو ته علی الخصوص د ژوندۍ سهار درنو مینوالو ته خپلې نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم خدای دې وکړي چې تاسو هم او درنو لیدونکو هم ښایسته سهار پیل کړی وي بل علی الخصوص د روژې مبارکه میاشت په خیر تیره شوې وي تر اوسه د رحمت او مغفرت د ورځو څخه یې ښه ګټه پورته کړې وي انشاءالله موږ او تاسو به هم دعاګانو کې دې نه هیروي ژوندی اوسئ الله مباد لره خوشحاله اوسئ چې راغلی خبرونه ته ستانکزی صاحب کور آباد ډیره مننه واقعا چې مخکې مو خپلو خبرو کې یادونه وکړله چې د رحمتونو او د حکمتونو ثوابونو میاشت په دغه میاشت کې باید موږ بار بار یادونه هم دا کوو هغه توکي چې زموږ او ستاسو د کورونو ضرورت ده باید په لومړي قدم کې ارزانه شي که خیر دی که څومره ګټه مو تاسو په نورو میاشتو کې کوي په دې میاشت کې باید لکه نورو هیوادونو کې اسلامي هیوادونو کې د میاشت په خاطر باندې مبارک میاشت په خاطر باندې هغه توکي چې زموږ او ستاسو د کورونو ضرورت دی ارزانه کیږي خبره دا ده چې په دې ثواب کې ټول افغانان شریک شي البته د نړۍ ټول مسلمانان باید داسې یو کمپین غوندې وکړي چې هغه توکي چې بازارونو کې په لوړه بیه باندې پلورل کیږي باید ارزانه شي کور آباد خوشحاله اوسئ ستانکزی صاحب چې راغلی خپرونې ته نن به په هجرت باندې غږیږو په لومړي قدم کې دا راته وایي چې هجرت څه ته وایي که په دې باندې پوه شو بلکل جناب الکوزی صاحب لومړی خو ستاسو لومړۍ خبرې ډېرې پر ځای وې ما په ژوندون ته په البته بخښنې سره په شمشاد ټلویزیون کې یوه برنامه درلودله هغلته بیا په همدې باب باندې یو بحث و یو نظر یې وغوښتلو ما څخه نو ما هټیوال او خپل وطنوال دې ته وهڅول بالخصوص هټیوال چې نرخونه راټیټ کړي زه پوهېږم چې آزاد بازار د دولت مستقیم مداخله نشي کولی په دې کې چون دا جمهوریت یا ډیموکراسي نظام ده البته آزاد بازار په ډیموکراسي جمهوري نظام کې ده نو تر څو چې اسلامي احکام یا اسلامي نظام پایداره کیږي باثباته کیږي دو دوی باید تر نهایي حده پورې هڅه وکړي دا د ثواب په نیت دا کار وکړي تر څو نرخونه راټیټ کړي یقینا چې موږ او تاسو هیوادوال توانایي نه لري حتی زه شاهد یمه زموږ د کورو سره نږدې زه شاهد یمه چې روژه ماتي ته حتی څه نه لري خدای دې خیر ورکړي ځینو دوستانو ته ځینو همسایګانو ته چې مرسته کوي د هغوی سره او لاسنیوی کوي په دې روژې کې ګرچې د هغوی خپله دومره اقتصاد جوړ نه دی خو بیا هم د امکان تر حدې لاسنیوی کوي بلکل جناب الکوزی صاحب راغه شو هجرت ته چې ډېره اساسي مسله ده او بالخصوص د هجرت او کډوالۍ مسله چې په دو ورځو کې ډېره ګرمه شوې ده وروسته د سقوط د کابل نه د افغانستان د سقوط نه راوروسته دا مسله ډېره ګرمه ده بالخصوص زموږ او تاسو ځوان قشر فعال قشر زموږ او تاسو د هیواد نه بهر وځي واقعا د ظرفیتونو دی دو مخه ونیول سي او دغه مفهوم ورته واضح سي چې هجرت په لاملونه څه دي ولې باید هجرت وکړي په کوم موخو باندې هجرت وکړي کډوالۍ په کوم صورت کې دوی کډوال سي په کوم صورت کې کومو هیوادونو ته ولاړ شي دوی کډوال سي یا هجرت وکړي دا تفاوتونه دا مسایل باید حل وي ورته انشاءالله دا برنامه یو طلایي فرصت ده چې دغه مسایل دوستان ته واضح سي خپله هجرت یوه عربي کلمه ده که تحت اللفظي معنا او اصلاحي معنا ته راشو
یو عربي کلمه ده چې د هجره څخه اخیستل شوی ده، او هجره په عربي ژبه کې محکم تړلو ته وایي، مضبوط تړلو ته وایي، لیرې کیدلو ته وایي، جدا کولو ته یا جدا کیدلو ته وایي. په دغو اصطلاحاتو باندې اعراب استفاده کول د هجره یا هجرت کلمه، جدا کیدل دي، لیرې کیدل دي، محکم تړل دي. او امام راهب رحمت الله علیه یو د علماي د اسلام د علماو څخه هغه په دې باب باندې وایي، وایي لیرې کیدل د زړه لیرې کیدل، د ژبې لیرې کیدل، فزیکي لیرې کیدل. دغه وایي لغوي معنی د هجرت ده یا هجرې ده. یو څوک زړونه یې سره لیرې شي، ژبې یې سره لیرې شي، یعنې خبرې ونشي کړلی، فزیکي حضور ونه لري، یو بل سره نږدې سره لیرې وي. دا درې وړه معناوې یا په درې صورتونو کې هجرت ویل کیږي ورته د امام راهب رحمة الله علیه په ګمان باندې. دا ګمان یا زنده ده امام راهب رحمة الله علیه. او په اصلاحي بڼه باندې که راشو موږ هجرت تعریف کو، که خلاص یا څو نقطو کې وایم، د دار الکفر څخه دار الاسلام ته تګ هجرت ده. دار الکفر او دار الاسلام دم باید واضح شي، دوستانو ته باید واضح وي. دار الاسلام یا بلاد الاسلام، هغه بلاد، هغه خاوره یا هغه جغرافیا چې هلته اسلامي احکام تطبیقیږي، هلته د الله سبحانه وتعالی له الف نه تر یو ټول حکمونه تطبیقیږي، هغه ته دار الاسلام وایي. نظام اسلامی ده، بشری نظام پکې نشته. حل لارې د بشر یا د همغو خلکو د هغو وګړو چې د دې په دې جغرافیه کې ژوند کوي، حل لارې ټولې د اسلام یا اساسي مبدې نه راځي، بنسټیز فکر یعنی اسلام او عقیدې نه راځي. دې ته دار الاسلام وایي. او دار الکفر هغه دار، هغه بلاد، هغه جغرافیه چې هلته د الله سبحانه وتعالی احکام نه تطبیقیږي، هغه دار الکفر ده. که یو څو حکمونه نمایشي تطبیقیږي مګر اکثریت نور بیا هم تقریبا دارالکفر ده. هدف د دارالاسلام نه ده چې ټول احکام باید تطبیق سي، له الف نه تر یا، او اسلامي نظام پکې حاکم وي، مساوي وي، مساوي وي. او دارالکفر هغه جغرافیه چې هلته اسلامي احکام نه تطبیقیږي، ولو که تطبیقیږي هم د ګوتو په شمار باندې. موږ په قرآن عظیم شان کې شاوخوا 514 حکمونه لرو. که تطبیقیږي یو څو انفرادي حکمونه به تطبیقیږي، لکه چې اوس کوم مسلمانان په اروپا کې ژوند کوي که نه، یا په امریکا کې، غربي نړۍ کې ژوند کوي، هغلته نظام اسلامي نه ده، مګر دوی کولی سي چې صرف فردي احکام هغه هم ډېره په سختۍ باندې سرته ورسوي، لکه لمونځ ده، لکه روژه ده، هغه هم په ډېره سختۍ باندې. او دا یقیني ده، دا مسله ځینې دوستانو سره چې اړیکې لرو پوښتنې ترې کوو، هلته لږ څه مشکلات دي، فضا نه پرېږدي تر څو ته مکمل هغه خپله ایماني فضا وساتې یا حفظ کې. او که هجرت ته په اصطلاحي تعریف کې یو څه ور اضافه کړو، په کوم ځای کې، په کومه جغرافیه کې، په کوم هیواد کې، د کوم ولس ترمنځ چې ته د اسلام په لار کې انفاق ونشي کړی، اقامت د دین ته، د اسلام مبارک دین اقامه کولو ته کار ونشي کړی یا اقامه یې نشي کړلی، د اسلام مبارک دین ته د اسلام مبارک دین اظهار نشي کړلی یا اظهار ته کار ونشي کړلی، تا باندې واجب ده چې له هغې خاورې نه، هغې جغرافیا نه ووزي، او داسې یو جغرافیا ته ولاړ شي، داسې یو ځای ته ولاړ شي چې هلته ته د اسلام په لاره کې انفاق وکړلی شي، دین اقامه کړلی شي، دین اظهار کړلی شي. که وی نشي کړلی، حد اقل کار ورته وکړلی شي. چې امام قرطبي رحمة الله علیه په دې صورت کې بیا هجرت واجب ګڼي، واجب په عمل کې فرض ده. که یو چیرته ته د اسلام د اقامه کولو دپاره، د اسلام د احکامو د اقامه کولو دپاره، د اسلام د مبارک دین د اظهار کولو دپاره کار نشي کولی، په تا واجب ده چې داسې یو ځای ته ولاړ شي چې دغه کارونه وکړلی شي یا دغه عمل ترسره کړلی شي، چې هغه انفاق ده د اسلام مبارک لاره کې، هغه د اسلام مبارک دین اقامه کول دي، د اسلام مبارک دین اظهار کول دي. دا اصلاحي تعریف. کور آباد ستانکزی صاحب، ډېره زیاته مننه چې راغلی. موږ تاسو سوشل میډیا کې البته ډېرې خبرونه هم اورو، زموږ ستاسو ځوانان چې ډېر بد وضعیتونه ورسره کېږي، البته په ایران کې په ډېرو
لوی ښارونو کې، البته د افغانستان لوی ولایتونو کې، ظاهرې هم شم په کابل کې، په خوست کې، او ډېرې زموږ استاستاسو که په د هېواد نه بهر وو هغوی هم خپل غبرګون ښودلی دی، ځکه چې کوم وضعیت چې هغه ځوانانو سره کېده، ویډیوګانې به مونږ تاسو لیدلي. واقعیت زه خپله ډېر ودردېدم، ډېر زیات خفه شوی یم ورته، ځکه دا خو زموږ استاستاسو سرمایه ده، زموږ استاستاسو د ملا تېر حیثیت لري دغه ځوانان. دغه څو ورځې، دا دوه ورځې کېږي چې د پاکستان له طرفه په خوست او په کونړ ولایتونو باندې هم دا د مثال بمبارونه شوي دي، زموږ ډېرې هېوادوالې شهیدان کړي دي. کور آباد خوشحاله اوسې چې راغلی وي خپرونې ته، او خپرونه مو ښایسته کړې ده. کډوالي څه ته وایي که په دې باندې هم وغږېږو؟ بالکل جناب الکوزي صاحب، د انحطاط یو د عمده عواملو څخه همدغه ده چې مونږ اسلامي مفاهیم، اسلامي اصطلاحې، قرآني اصطلاحې راځو د مدرنو غربي اصطلاحو سره ګډوو. نو که کډوالۍ اوس تعریف ته راشو، خپله کډوالۍ د کوم را پیدا شوې څه ته وایي، د هجرت سره ډېر تفاوت لري، ځمکه او آسمان تفاوت لري. خو مګر متاسفانه نن ټول خلک په دې باور دي، په دې ذهن باندې دي یا انګیزه باندې دي چې هجرت او کډوالۍ دواړه یو اصطلاح ده. حال دا چې دا دواړه یو نه دي. کډوالۍ اساسا وروسته د منځنیو یا وسطي پیړۍ نه راپیدا شوې ده، وسطي یا منځنیو میلادي پیړۍ راوروسته راپیدا شوې، مګر هجرت د رسول علیه الصلاة والسلام د وخت نه شته. تاسو له سیرت نه جوته ده چې رسول علیه الصلاة والسلام څو ځلې په خپل ژوند کې مختلف ځایونو ته هجرت کړی. په مکه کې چې ډېر فشار به یې پیراوړی وو، که نه تحریم کړی وله، له ډېرو شیانو نه، ډېرو کړنو نه یې محروم کړي وله، دوی بیا د الله سبحانه وتعالی امر و دوی ته چې دوی هجرت وکړي، لاړ شي مدینې ته، یثرب ته ولاړ شي، یا ځینې نورو ځای ته هجرت وکړي، تر څو هلته حد اقل دغه اظهار د دین یا د اقامه د دین دپاره کار وکړي دوی. نو کډوالۍ اساسا فرانسوي ریښه لري، فرانسوي کلمې ریفیوج څخه اخیستل شوې ده، او دا لغوي معنا یا اصلاحي معنا یې که ووایو دقیق ده. خپله کډوالۍ په هغه صورت کې رامنځته کېږي، یا هغه څه ته وایي چې یو څوک یو چیرته احساس د خطر وکړي چې زه دلته اوس امن نه یم، او دی ولاړ شي یو بل ځای ته چې هغلته ګمان کوي چې زه به هلته امن اوسم. دې ته کډوالۍ وایي. چې کډوالۍ د هجرت سره ګډول دا سخته خبره ده، ځکه هر یو ځان ته تعریف لري، ځان ته موضوع ده، بلا خبرې پکې لري. بالکل ځان ته مفاهیم لري. کډوالۍ تاریخچې ته که موږ راسو، په منځنیو پیړیو کې، منځنیو میلادي پیړیو کې، یعنې شپاړسوم او پنځلسوم میلادي کلونو کې، دو کلونو ترمنځ، اروپا کې یو ډېره توره دوره، موږ تاسو تاریخ لوستی، ډېره توره دوره وه. کلیساو په خلکو ظلم کوو، دین یې په دین باندې، عیسویت دین باندې تجارت راخیستی و، تحریف کړی و، تجارت راخیستی و، او په همدغه دین چې خلکو رهنمایی ته راغلی و، عیسویت دین چې بیا منسوخ شوی و، کله هغې نه مخکې په اومه میلادي پیړۍ کې عیسویت دین منسوخ شو، چې کله اسلام مبارک دین راغی. نو دوی حتی روایتونه شته، تاریخ د دې شاهد ده چې دوی به سندونه ورکول خلکو ته د پیسو مقابل کې، چې تاسو دا سند مې درکړو، دلته مې امضا کړی، چاپه کړی ده، تاسو جنت ته ځئ، جهنم نور خلاص دی، دا سند تاسو لرئ، چې کله عمری مستقیم جنت. یعنی دومره دوی انحطاط دومره تیارو کې وله، د دوی عقل کار نه کوو. له هغه وخت نه د کلیسا له ډار نه، د کلیسا له ویرې نه، ځینې اروپایان کډوال کېدل، تلل داسې ځایونو ته چې هغلته حد اقل د کلیسا له شر نه په امان کې وي. او تر څنګ چې کله د روښنایي دوره را پیل شوه په اروپا کې، نهضت شروع سو، روشنګري شروع سوله، چې په نتیجه کې سیکولاریزم رامنځته شو، چې بیا یې د عیسویت د دین نه سیاست جدا کو، د دین نه سیاست جدا کو، د سیکولاریزم ریښه هم د همغه ځای نه را پیل کېږي. ځینې خلک نهضت یا بیدارۍ پر لور روان شول، د هغوی له نظره عیسویت نه یا دین نه سیاست جدا کو. نو بیا دلته په کلیساوو یا د کلیساوو په مشرانو باندې، پاپانو باندې، پاپ باندې، دوی باندې فشارونه راتلل، ځکه چې دا د روشنفکرانو
نهضت یا ټولنه ورځ تر بلې ډېرېدل، تعداد یې ډېرېدو او په کلیساو باندې فشار راتلو. نو بالاخره ځینې پاپان یا ځینې د کلیسا مشران دې ته اړ ایستل شول چې حتی بعض ځایو کې دو دوی زون په خطر کې و، ځکه چې دا روشنفکرانو دو دوی له منځه وړله. پی پوه شوي ولې چې دو دوی موږ یې تیارو پر لور روان کړي او فقط موږ باندې ظلمونه راخیستي. نو بیا دو دوی کډوال کېدله. لومړي ځل لپاره همدغه اروپایان کډوال شوي دي. کډوالۍ اصطلاح د همغه نه راپیدا سوې. پاپان هم کډوال شول، په نتیجه کې د کلیسا له ویرې نه عام وګړي هم کډوال شول. بالاخره د روشنګري رشد وکړو، سیکولریزم رامنځته شو، سیاست له دین نه جدا سو په اروپا کې. دې رشد وکړو، لومړۍ نړیواله جګړه راغله. لومړۍ نړیوالې جګړې په هغه سره په ختمېدو سره موږ یوازینی اسلامي دولت عثماني خلافت د لاسه ورکړو. په 1921 میلادي کال کې خلیفه عزل شو د سیکولارانو له لوري، او په 1924 میلادي کال کې رسما جمهوریت د اسلامي خلافت یا اسلامي دولت په زړه اوسنۍ ترکیه کې چې پایتخت د اسلامي دولت و 200 کاله د عثماني دولت پایتخت و، هلته جمهوریت راغی. سلو نور وویشل سوې، اسلامي خاورې د استعمارګرو تر منځ وویشل سوې، جدا سولې، او دودوی منابع غارت شوې، چورو چپاول سوې. تر د اوسه پورې دا پروسه جریان لري. نفت 90% نفت د ټول کورې د ځمکې د ټولې نړۍ نفت اسلامي مملک کې دي. او موږ تاسو په دې باندې پوهیږو چې د کوچني شي نه دا ټیلیفون نه نیولې چې موږ تاسو روزمره ځکه ته ډېر استفاده کوو، ګټه ترې اخلو، له دې نه نیولې تر چرخش د صنعتي فابریکاتو په نفت باندې ولاړ ده ټوله پروسه. نفت چې نه وي، یعنی دومره پیشرفت، دومره امکانات نشته. بیا الحمدلله موږ 90% نفت د ټول جهان اسلامي ممالک کې لرو. مګر اسلامي ممالک ته تر اوسه پورې اسلامي ممالک ته درېمه نړۍ خطاب کېږي. 15% یا تقریبا 70% طبیعي ګاز د ټول جهان اسلامي ممالک کې ده. شاوخوا 15-70% ما یو مقاله یو لیکنه ترتیب کړې ده، انشاءالله له کوزې صاحب تاسو به بیاوسه هغلته په دې ظرفیتونو باندې په دې باندې یو موثقه منبینه ما دا معلومات راخیستي را جمع کړي مې دي، مقاله مې ترتیب کړې ده. یعنې واقعا ماتې ټکان راکړو، جالبه وه. او 15% خام مواد، خلاصه دغه نفت و گاز و هر څه، پلاستیک و رابر و اوسپنه و مس و طلا و هر څه نیولې، 15% خام مواد د ټولې نړۍ په اسلامي ممالک کې دي. مګر فقیر اسلامي مملکتو کې ده. سرک د افغانستان ته کراسو، سرک د افغانستان نه دی جوړ په معیاري ډول، ښارونه د دوی نه دی جوړ، د افغانستان نه دی جوړ په معیاري ډول. همداسې پاکستان کې به هم داسې وضعیت ده، هغه هم اسلامي مملکت ده. سوریه وګوره، فلسطین وګوره، یمن وګوره، عراق وګوره، یو هم داسې جوړ نه ده. او د درېمې نړۍ خطاب هم دوی ته کېږي. یوازې مس عینک جالبه ده، دویمه غټه اقتصادي پروژه مس عینک ده، دویمه غټه اقتصادي پروژه په سطح د آسیا، حتی په سطح د نړۍ. دا خو ساده خبره نه ده، دا خو ظرفیت ده. دا چې افغانستان د اسلامي امت یو برخه ده، یو ظرفیت ده، فوق العاده ظرفیت ده، که له دې نه سمه ګټه پورته سي، سمه استفاده وسي. او زه په دې باورم یم، تاسو یو برنامه درلودله په فقر ارتباط باندې چې خبرې کړې، زه په دې باورم یم یوازې مس عینک د لوګر، یوازې مس عینک د افغانستان ټول فقر د افغانستان نه ورکولی شي. یوازې مس عینک که په سم ډول باندې استخراج سي، زرګونه لکهاو ځوانان ته د کار زمینه مساعدېدای سي په همدغه معددونو کې. مګر مشکل دلته ده چې یو میکانیزم، یوه طرحه د دو د استخراج دپاره، د دغو پروژو د مخته وړلو دپاره نشته. د بحث نه بهر نشو. نو کډوالۍ اساسا تاریخچه یې په دې بنسټ باندې ده. خبره مې اسلامي دولت کې وه. بالاخره چې کله اسلامي دولت له منځه ځي، د اسلامي خاورې اشغال کېږي. تاسو شاهد یو تاریخ کې اشغال کېږي او په خلکو باندې رقم رقم ظلمونه کېږي تر د اوسه پورې. حتی د اشغال په نتیجه کې نظامونه رامنځته کېږي، لکه د پاکستان دولت چې د انګلیس د اشغال په نتیجه کې رامنځته شوی،
او د دو دوی اوله منافع د انګلیس منافع ده، د پاکستان لومړی منافع د انګلیس منافع ده. د پاکستان منافع ولم د انګلیس منافع یا د بادار منافع یا د سپین ماړی منافع دوی ته ارزښت لري. د هغو منافعو پر بنسټ باندې چې هغو دی لږ موسکي سي ورته لږ په خندا سي او داسې یوه انګیزه غرب ته ورکړي چې زه موږ دغه د تروریزم په وړاندې هغه تروریزم چې غرب اسلام تعریف کړی. اسلام په غرب کې تروریزم ده، مسلمان په غرب کې تروریست ده. هغه مسلمان چې په ځان باندې د اسلام تطبیق غواړي، په خپله ټولنه باندې د اسلام تطبیق غواړي، د خپل ایمان کاملول غواړي، آخرت د دنیا و آخرت سعادت غواړي، د خپل منابعو مدیریت کول غواړي، یوه د اسلامي ممالکو هیوادونو منابع مدیریت شي په سم ډول باندې، غرب موږ ته محتاج ده. یو خلیج فارس وتړه چه کوی سي غرب؟ اندو پسفیک که اتومی قدرتونه، هستوی قدرتونه، اندو پسفیک دیر مهمه منطقه، تجارتی منطقه، سوداگریز منطقه په یوشتم پیړۍ کې ده. دا زه نه وایم، دا همدغه غربي تحلیلګران وایي. په اندو پسفیک کې مسلمانان ډېر غټ رول لري، اتومي قدرت لرو، همد خپله پاکستان. صحیح ده؟ نو که دا مدیریت سي، غرب موږ ته محتاج ده، موږ غرب ته نه یو محتاج چې بیا راسي غرب موږ سره بشري مرستې وکړي. مساینک لرو، غرب موږ سره بشري مرستې کوي. نور معدل لرو، نور هغه لرو. الکوزی صاحب بکنې سره ده مهرباني هغه تکمیل سي. نو بحث نه بیا هم بهر نه شو، ګرچې زما زړه درد کړی، احساس لرمه، نو ځکه دا بیانومه چې دوستان هم دې مسایل ته متوجه اوسي. نو دا هر څه لرو، صحیح ده؟ د اسلامي خاورې له ورځې چې اشغال سوي له دونه موږ استفاده نه ده کړې. غیر مستقیمه، یعنی په اغلب ګمان دغه کوم معدنونه، دغه کوم امکانات د موږ چې غرب له دېنه ګټه پورته کوي، لس فیصد هم بیرته موږ ته نه، لس سلنه هم بیرته موږ ته نه رارسېږي، لس سلنه هم بیرته موږ ته نه راکوي. هغه لس سلنه هم تقسیموي، پنځه سلنه یې زموږ مخالفو ډلو ته ورکوي چې زموږ پر ضد وجنګېږي، زموږ د نظام پر ضد وجنګېږي. پنځه سلنه یې موږ ته راکوي، موږ د هغوی پر ضد وجنګېږو. یو بل منځ کې بس سخت درب وي، جنګ وي، جدل وي. نیم ځوانان په جنګ کې موږ نه اخلي، ظرفیتونه هم ختموي، کمزوري کوي. نیم ځوانانو ته هم پناه ورکوي، هلته یې ظرفیتونه نه استفاده کوي، مغزونه یې وژني، ذهنونه یې وژني. داسې ګډوډي راخیستې، یو عجیبه پروژه یې روانه کړې ده. باب د اشغال نه، د اسلامي خاورو د اشغال نه، وروسته د اسلامي دولت د سقوط نه، په مسلمانانو ظلمونه ډېر شوله. مسلمانان هم دې ته اړ شوله، یا ځینې نور غیر مسلمانان هم چې په اسلامي خاورو کې دې ته اړ شو چې کډوال شي، ولاړ شي نورو نقطو ته، چې حداقل د خپل ژوند په امان کې وي. بالاخره بیا په وروسته د دویمې نړیوالې جګړې په 1948 میلادي کال کې د نړیوال سازمان د بشر حقونو، البته تش په نوم نړیوال سازمان د بشر حقونو، دو دوی یو معاهده تصویب کړه، یو قانون رامنځته کړو چې څو مادې درلودلې، په هغې بنسټ باندې کډوالي قانوني شوله. وروسته د 1948 میلادي کال را وروسته کډوالي قانوني ده، او ځینې اصول دې ته وضع کړل چې وروسته دا اصول تکامل ته ورسول. تر اوسه پورې د دوی په خپله وینا باندې چې موږ تکمیل کړي یا تکامل ته رسېدلي یا کډوالۍ اصول یا قوانین، او هر څوک چې ځان دپاره خطر احساسوي او چېرته کولی شي چې کډوال سي، لکه اوس چې ځینې ډېر ممالکونه اروپا ته ځي، کوم ممالک چې جنګ ده اروپا او امریکا او دو ځای ته چې کډوال کېږي. نو وروسته د هغه نه بیا کډوالۍ قانوني سوله، او تبدیل په یو اصل سوله کډوالۍ. یعنی اوس یو د اساسي رکنونو د ډیموکراسۍ یا جمهوریت څخه دا کډوالۍ ده. جمهوریتونه په دې باور دي چې کډوالۍ قانوني بڼه لري، که یو څوک کډوال راځي او هلته جمهوري نظام حاکم وي، کډوال ته پناه ورکوي نسبت دغو اصولو ته. ډېره مننه، الله دې خوشحاله را آباد اوسي. چې د هجرت او کډوالۍ په اړه باندې کوم موضوع چې موږ ټاکلې ده، ځکه ما مخکې یو مقاله لوستله چې یو وخت کې ډېر بیکونه پراته وو، پوځي کې زوړند، په هر بیک باندې یو پرزه وه، او بیا چا پوښتنه وکړه چې دا دومره ډېر بیکونه څنګه دي، دا څه معنا لري چې دا ټول هم یو ځای ته یو ګودام ته راټول کړي دي. هغې ورته ویل چې دغه یو بیک چې دی
یو بیک تا ته ښکاري چې ډېر رکوټه دی، خو بلا کیسې پکې دي. دا د هغه کډوالانو او هغه مسافرو خلکو دي چې مثال غرق شوي دي په سیندونو کې، په دښتو کې. دا بیکونه یې راوړي د هر مملکت د هر خلکو عملته یخي. نو په دې موضوع کې بلا خبرې دي، ډېرې خبرې دي. بالکل. نو راځو دې ته چې نور هم لیدونکي ښه پوه شي، اما پوهاوی وشي د هجرت او کډوالۍ توپیرونه څه دي، که په دې باندې هم بالکل جناب. البته خپلو خبرو کې مشاره وکړه، خو نور هم پوه شي لیدونکي برجسته او واضح شي. هغه چورې را واخله. بالکل مهرباني صاحب. جناب الکوزي صاحب، هجرت یو واجبي مسله ده او واجب په عمل کې فرض ده. هجرت حکم ده د اسلام د مبارک دین، مګر کډوالۍ حکم نه ده. کډوالۍ هوا د نفس د انسان ناراضي، مطابقت د هوا د نفس ناراضي، او یو بشري ضرورت ده کډوالۍ. مګر هجرت برعلاوه په دې چې یو بشري ضرورت ده، یو الهي حکم هم ده، او یو اخروي ضرورت هم که ورته ووایو، ځکه چې حکم چې ته تطبیقوي خو اجر له الله سبحانه وتعالی نه غواړي، او آخرت دپاره ده دا کار ته کوي، ځکه چې آخرت کې بغیر د جنت و جهنم بل څه نشته. خب که حکم تطبیقی جنت ته وځي، که نه تطبیقی جهنم ته وځي. موږ تاسو الحمدلله مسلمانان یو. نو هجرت یو قرآنی یو اسلامی کلمه ده، له یو ډېر محتوا او مفهوم سره. او کډوالۍ چې ده یو مدرنه غربي اصطلاح ده چې موږ هېڅکله هم نشو کولی چې راسو کډوالۍ د هجرت سره پرتله کړو. هجرت د حکم له نظر که واضح کړم، هجرت شرعي حکم ده، لکه چې امام قرطبي رحمت الله علیه وایي، وایي که چېرته په کوم ځای کې، په کومه ټولنه کې چې ته ژوند کوې، هغلته ته د اسلام په لاره کې انفاق ونشې کړلی، اظهار د اسلام ته، اظهار د دین د اسلام ته کار ونشې کړلی، اقامه د دین د اسلام ته کار ونشې کړلی، واجب ده چې ته له هغې خاورې نه، له هغې ټولنې نه هجرت وکړې، جدا سي، حجر شي، لاړ شي داسې یو ځای ته چې همدغه مو خود پاره کار وکړلی شي. سرنګزی صاحب، هجرت په کوم موخې لپاره باید وشي؟ همدغه اساسي موخه د هجرت چې ده، د دین اقامه کول دي. اساسي موخه د دین اقامت څه ته وایي؟ اوس سوال دلته راپیدا کیږي. د دین اقامه د دین د احکامو تطبیقولو ته وایي. مثلا که یو څوک یو چیرته ژوند کوي، او هغلته نشي کولی چې د اسلام مبارک دین احکام تطبیق کړي، یوازې په ځان یې نشي تطبیقوی، په نورو خو لا پر ځای پرېږده. په حال دا چې فرض ده، واجب ده چې په ځان دغه احکام تطبیقوي، په نورو هم باید تطبیق کړي. بلخصوص دا په نورو تطبیق راجع کیږي حکامو ته، چې حکام یا مشران یا دولت باید احکام تطبیق کړي په ټوله ټولنه باندې، مساویانه ډول باندې. اسلام مبارک احکام اوس الحمدلله اسلامي امارت حاکم دی، دا مسله ډېرې دوی ته راجع کیږي چې دوی 20 کاله د اسلام په نوم جهاد وکړو، دوی د اسلام او د قرآن په نوم باندې راپورته شوله، اوس نو وخت چې ټول احکام تطبیق کړي. او الحمدلله کاری چې ورځ تر بلې دوی مضبوطه کیږي، اراده یې قوي کیږي د اسلام د تطبیق لپاره. خدای دې نورم توفیق ورکړي چې ټول احکام تطبیق کړي، زموږ تاسو مشکل حل ده نور. مننه. او هجرت او کډوالۍ د اسلام له لوري، لیدلوري د اسلام اساسا دغه تفاوت کې دغه مسله برجسته کیږي او واضح کیږي. هجرت د علماو له نظره، که امام قرطبي نظر چې ما راوړو دلته، یو واجبي مسله ده چې ځینې وخت واجب کیږي. مثلا یو چیرت اسلامی دولت راځي، تاسې کې تر اوسه خو اسلامی دولت متاسفانه نه لرو. خدای پاک دې الله سبحانه وتعالی دې اسلامی امارت ته توفیق ورکړي تر څو دغه دولت پیاوړی کړي، او د تبدیل په یو یا بدل په یو اسلامی دولت کې. اسلامی دولت نه معنی په نړیواله سطحه باندې اسلامی دولت، چې ټول اسلامی امت سره راټول کړي، دغه اسلامی خاورې بیرته له سره فتحه کړي او سره جمع کړي، او د اسلامی امت منابعونه د اسلامی امت د غمخواري په مخ استفاده وکړي، نه د غربي نړۍ غمخواري لپاره، نه د اوسني حکام د اسلامي خاورو چې دي موږ تاسو ته هغه ده ښکاري چې ټول کار د هغوی په اشاره کوي، ټولو منافع هغوی ته رسېږي، مګر موږ ته شر رسېږي. یعنی دنیوي نظر نه، موږ ته شر رسېږي، هغوی ته خیر رسېږي، موږ ته تاوان رسېږي، هغوی ته ګټه رسېږي. لکه تاسو چې اول کې د خپل احساس بیان کو، پاکستان چې په کونړ او خوست ولایتونو کې هوایي بریدونه کړي دي، واقعا هم ډېر دردونکي وه. دغه ماشومانو تصویرونه یا انځورونه چې ما ولیدل، دوی په شهادت رسولي وو ډېر په رحمانه ډول باندې. زه
یعنی واقعا ما ته دا جالبه ده چې دوی څنګه احساس د خجالتۍ او شرم نه کوي په دې کار سره، څنګه دوی ته دا احساس نه پیدا کیږي. دوی څه رقم ایمان لري، دوی مسلمانی که حتی سړی په شکل ویږي. اسلام خود مهربانی د رحمت دین ده، پر ځای د دې چې یهود غاصب فلسطین کې مسجد الاقصی کې په پا پا لسګونه زموږ او تاسو ورونه خویندې په شهادت رسولي دا تیرو دوه ورځو کې لسګونه زموږ او تاسو خویندې ورونه په شهادت رسېدلي دي، په مسجد باندې برید کړی، مسجد الاقصی باندې اسرائیل پاوز. او تر څنګ یې تر پرونه پورې چې ما تعقیبوله میډیا، تقریبا نږدې 500 کسان دوی ژوندي نیولي دي او زندانونو ته یې استولي دي. د مسجد ښیښې یې ماتې کړي دي، منبر یې کته راغورځولی، یوه تاسو ولیدله. او تر څنګ یې نږدې 200 کسان زخمیان دي په دې بریدونو کې، پر ځای د دې چې کشمیر دې چې خرڅ کړی لارز کشمیر بیرته آزاد کړي، هغه لکه د ننګ لرې کې دا خو ډېر غټ ننګ ده د پاکستان پوځ ته چې کشمیر په هند باندې خرڅوي، خو دلته په مسلمانان باندې بریدونه کوي. کشمیر په مشرکینو باندې خرڅوي، خو دلته راځي په افغانستان کې مسلمانان باندې بریدونه کوي. ډېر د تعصب ځای ده. یعنی واقعا باید دوی خجالت وباسي، دوی شرم وباسي په دې کار سره چې دوی کوي یې کړی ده. مخکې به انتحاریان کوله، دلته به جهاد روا ګڼو، وایي جمهوریت پر ضد باندې جهاد روا ده. اوس پاکستان کې جمهوریت ده، اوس هلته هم جهاد روا ده. خو تا دا خو ستاسو علما وایي جمهوریت پر ضد جهاد روا ده. صحیح ده، زه موافق یم، زه وایم اوس الحمدلله امارات ده، اوس په هره نقطه جهان کې جمهوریت هغې پر ضد جهاد روا ده. هغې جملې نه پاکستان، اول پاکستان د امت، د پاکستان پوځ د امت سرطان باید له منځه ولاړ شي، د امت سرطان باید لرې شي. دوی تل امت پلورلی ده، دوی تل جفا کړی ده د اسلامي امت سره. اول د کشمیر مسله، ورسه مسلمانان په آرام زړه باندې مسجدو ته نه شي تللی د لمانځه لپاره. له هغې ورځې چې پاکستان کشمیر هند ته ورخوشي کړی ده او پرې خرڅ کړی ده، مسلمانان په آرام زړه نه شي تللی. څو وخته مخکې جالب و، یو دوه نیمې درې میاشتې په اغلب ګمان مخکې یو ځوان یې په شهادت رسولی و، د مسجد نه راتو کور خواته، که د کور نه مسجد خواته تو، یو 18 کلن ځوان و چې په شهادت یې رسولی و، په مرمۍ باندې ویشتی و. واقعا د افسوس ځای ده، په ځای د دې چې کشمیر آزاد کړي، په ځای د دې چې یهود نه فلسطین آزاد کړي، چې دغه دواړه نقطې فرض ده. رسول د خدای علیه الصلاة والسلام په یو حدیث مبارک کې بشارت ورکړی، په یو حدیث مبارک کې ویلي دي چې تاسو تر قیامت پورې د مشرکینو پر ضد جهاد وکړئ، جنګ وکړئ، تر څو مشرکین له منځه یوسئ، یهود له منځه یوسئ. د اظهار دین هدف همدا ده چې باید اسلام دین په ټولو کې بهتر وي، قدرت کې وي. اوله خبره ده اسلام مبارک دین وکړي، اسلامي دولت وکړي. دې ته اظهار د دین وایي، چې په هجرت کې ډېر دا مسله، او د هجرت اساسي موخه همدا ده چې حد اقل دین نه سي اظهار کولی، اظهار دین ته کار وکړي، اظهار د دین ته خلک دعوت کړي، کار ورته وکړي، علما متوجه کړي، دولتونه متوجه کړي، چې اصلي مسله دغه ده. خو هجرت اسلامي یا اسلام له لیدلوري واجبی مسله ده، واجبی حکم ده تقریبا. ډېره مننه ستانکزیا صاحب چې راغلی خپرونې ته، خپرونه مو لا شایسته کړله، کوره به ډېره زیاته مننه. په اخر کې که دا وي د کډوالۍ موخې او عملونه یې څه دي، که په دې هم وغږېږو. مخکې په خپلو خبرو کې یادونه وشوه، خو بیا هم که په لنډه توګه لیدونکو سره یې شریک کړي انشاءالله نظر. یو مسله جناب الکوزی صاحب، دغه کډوالۍ د اسلام له لوري واضح شي. مهرباني خپل کډوالۍ د اسلام له نظره اکثریت علما حرام ګڼي، کډوالۍ اکثریت علما حرام ګڼي د اسلام له لوري. او تر څنګ یې بعضی ډېر کم علما د دې مسلې په وړاندې سکوت کړی ده. یعنی هیڅ عالم ته نه شي پیدا کولی اسلامي علماو جملې څخه چې ویلي وي کډوالۍ ته یې برعت ورکړی وي، نشته. هیڅ داسې عالم ما خو تر اوسه نه ده پیدا کړی. اکثریت علما یې حرام ګڼي. ځینې نور علما مثلا امام رایب رحمت الله علیه مطلق کډوالۍ حرام ګڼي. اکثریت نور جمهور د علما چې ده په دې باور باندې نه چې کډوالۍ حرامه ده د اسلام له لوري. هغوی د استدلال لري، ورته هغوی علما دي، عادي خلک نه دي چې موږ تاسو غوندې عادي قضاوتو کې سطحي قضاوتو کې. او ځینې نور علما
خونسادی د مسلې په ارتباط باندې، یعنی چوپ پاتې دي، چوپ پاتې دي، سکوت یې کړی. او د کډوالۍ اساسي عوامل چې دي، لومړی عوامل له تعریف نه وځي کېږي، ناامني ده. یو چیرته یو څوک احساس د امن نه کوي، صحیح ده؟ ولې کډوالي حرامه ده؟ یو اخلي دلیل به زه تاسو ته ووایم. مهرباني صاحب، یو څوک غلا کوي، صحیح ده؟ یو څوک غلا کوي په اسلامي خاوره کې، اسلامي امت په منځ کې، فسق کوي یا غلا کوي، دی تښتي ته اړ کېږي، یا تښتي د امت له منځه، د ټولنې نه تښتي، یو سرمایه یو څه له ځان سره تښتوي، ځي یو چیرته کډوال کېږي. نو دې ته ته څنګه برات ورکوې؟ نو د همدې ځینې واضح ښکاري چې حرامه ده. یو څوک قتل کوي، دی تښتي، صحیح ده؟ ځان لرې کوي د دې ټولنې نه، وځي د دې لپاره چې بېرته قصاص نه سي، یا غل د دې لپاره تښتي چې بېرته لاس قطع نه سي. دوی کډوال سوله وتښتېدل، کډوال سوله، صحیح ده؟ دوی خو یو ډېر غټ حرام کار ترسره کړی. دوی ته څنګه ته سره باید حساب وشي، حساب وشي. څنګه د مهاجر نوم ورکوې؟ مهاجر خو رسول د خدای صحابه کرام ده، چې د اسلام د اقامې لپاره، د سهار د اسلام لپاره د غوډي هجرت کړی ده، صحیح؟ په همدې بنسټ باندې د دوستان نه کوم چې اوري زموږ غږ، ویني مو د تلویزیون د پردو نه، جدا خواهش کوم چې هجرت د کډوالۍ سره ګډ نه کړي. هغه غل چې غلام کوي که تښتي، هغه ته موږ مهاجر نه شو ویلی، هغه کډوال ده. مګم څوک چې د اسلام د اقامه کولو لپاره یو چیرته ځي، یو هیواد نه بل هیواد ته ځي، هغه مهاجر ده، دې ته کډوال نه شو ویلی. دغه تفکیک باید حفظ شي. نو اساسي لامل د کډوالۍ چې ده، هغه ناامني ده، احساس د خطر ده. څوک احساس د خطر کوي، یو چیرته هغه کډوال کېږي، ځي یو امن ځای ته ځي. نور عوامل هم لري، د هغې جملې نه فقر، چې اوس افغانستان کې امن الحمدلله راغلی، مګم د فقر له وجې مخکې تیر جمهوریت دوران کې د ناامنۍ په سبب ځوانان کډوال کېدله، د افغانستان ولس کډوال کېدو. اوس د فقر په سبب کډوال کېږي. ما ډېر ځایو کې ملګرو دوستانو سره ډېر مجلسو کې دا خبره یادورې کړې ده. افغانانو سوله غوښتې وه، په هر مانځه کې جماعت لمانځه ته به چې تللم، یوه دوه بنده وه، یا الهي ته مو هیواد کې سوله راولې، مګم خیر یې نه وغوښتې. جالبه ده، سوله راغله، د سولې سره فقر راغی. اوس د فقر له وجې خلک مجبوره کېږي چې حتی خپلې لوڼانې یا لورګانې وپلوري، خپل زامن وپلوري، خپل اولادونه وپلوري. ډېر سخت حالت ده. کډوال سي، لاړ سي، غر کېږي، په ایران کې په چړو وهل کېږي، د ترکیې په سرحد کې په مرمۍ ایشتل کېږي، پاکستان په سرحد کې بمبارد کېږي، اروپا کې دوه ګونې چلند ورسره کېږي. ډېره حیا دي هلته، تشنابو داسې اتاقونه دي، تشنابونه ډېر پېښې دي. موږ تاسو هسې اتاقو کې اچي، مګم اوکراینیانو ته داسې اتاقونه ورکړي دي لکه زموږ او تاسو ارګ، لکه زموږ او تاسو سیلینا هوټل، لکه زموږ او تاسو کانتینینټال هوټل. داسې امکاناتو ځایونه یې ورکړي دي، مګم د افغانانو سره، سوریایانو سره، فلسطینیانو سره، عراقیانو سره، یمنیانو سره، په یو اتاق کې دېرش نفره اچي. د هغه اتاق ظرفیت درې کسه ده، نهایت شپږ کسه ده، اچوي دېرش نفره. همدې آلمان کې، همدې اروپا کې، زه ترې خبر یم، ځینې ملګرو سره، دوستانو سره ارتباطات لرو. نو دا خدای نخواسته تبلیغات هم نه دي، دا خبر زم نه کوو. خپل اروپایان، د اروپا د پارلمان غړي دا خبره کوي، وایي دوه ګونی چلند کېږي. خپله کوم قانون چې په 1940 د کډوالۍ یا حقوق بشر قانون د کډوالۍ په برخه کې چې دوی تصویب کړی، خپله هغه قانون دوی خپله د پښو لاندې کوي، دوی خپله د پښو لاندې کوي، دو ګونې چلند کوي. اوکراینیان په دې چې اروپایان دي، هغوی خو سترګې شنې دي، ویښتې زیړ دي، خپل خلک دي، مګم چې موږ ویښتو مو تور دي، مسلمانان یو، موږ بې پردي خلک یو، موږ سره دو ګونې چلند کوي. ډېر سخت حالت ده. زه د ځوانانو نه غوښتنه کوم چې جدا پام وکړي، او دلته هیواد انشاءالله جوړیږي، باید خپله هیله امید له لاسه ور نه کړو.
ډیره مننه ستانکزی صاحب چې راغلی خپرونې ته. موږ هم په خپرونه کې نظرونه ستونزې هم راغلو. نیم ساعت کور آباد خوشحاله اوسئ. دا چې د حکمتونو ثوابونو میاشت ده، په اخر کې هم په دوکاندارانو ورونو باندې، البته تاجرانو ورونو باندې غږ څه دی، څه باید وشي؟ بلکل جناب الکوزی صاحب، په هټیوالو باندې غږ نه، د ورورۍ خواهش مې ده، هیله مې ده چې د امکان تر حده څومره د مفاد اجازه چې اسلام درکړي همومره مفاد ترلاسه کړي. موږ هم د دې خلاف نه یو چې تاسو خدای مکړه تاوان وکړي. که په سر نرخ نشي پلورلی، یا دغه نفسیه یا دغه ایمان درجې ته تاسو نه یې رسیدلي چې یو شی مو په لس افغانۍ اخیستی، په لس افغانۍ بیرته صدقې په نیت خرڅ کړئ، حداقل د لسو تر 15% نه ډېر مفاد مه اخلئ. نهایتا 10% مفاد پکې واخلئ. مثلا یو چیز ده 100 افغانۍ، نهایت 110 افغانۍ خرڅ کړئ. اوس مهال زه پوهېږم که یو شی وي په 100 افغانۍ، دوی پلوري په 190 افغانۍ، حداقل 250 افغانۍ به یې کوي درته، کم تر کمه 190-180 افغانۍ در باندې خرڅوي. همغه ده چې خدای تعالی نور مشکلات زموږ تاسو مهند سره ډېرې دي. موږ او تاسو خپله تقدیم ده زه دغه ورونو نه د ورورۍ، د مسلمانۍ د ورورۍ، د ایمان د درجې د ورورۍ خواهش کوم، هیله کوم تر څو د خپل ولس لاسنیوی وکړي. ځینې ځوانان چې فامیل کې د اقتصادي فشار لاندې دي، دې ته اړ نه ایستل شي چې ولاړ شي ایران ته، پاکستان ته. هلته ډېر عجیب چلند ورسره وسي، بیرته یې خدای مکړه جنازه راشي. هغه حالت سخت ده. سبا ورځ تاسو معلومیږي نه، معلومیږي نه، حتی ستا خبره سبا ورځ تاسو همداسې مجبوره کیږئ. تر آخره خو به دوکاندار نه یې، نو درک کوي خلک، درک کوي، د خلکو لاسنیوی وکړئ تر څو په راتلونکي کې، حتی په آخرت کې، همدغه خلک ستاسو شفاعت وکړي. اصلي خبره مسلمان لپاره باید آخرت وي. نو بنان نرخونو کې باید د هټیوال ډېر جدي پام وکړي، او دولت نه مې جدي خواهش داده، اسلامي امارت نه، چې جدي برخورد وکړي هغو کسانو سره چې د نرخنامې خلاف دوی عمل کوي. نرخنامه یې ورکړې ده، مګر بیا هم دوی اطاعت نه کوي. دوی سره باید جدي برخورد وکړي تر څو ځینې کسان چې هغه ده واقعا ځان مسلمان ګڼي، احساس د ورورۍ لري نور مسلمانانو سره، هغو دوی هغه ده مراعت کوي. ځینې نور چې نه مراعت کوي، جدي برخورد دي ورسره وکړي، او دولت د دې پروسې نه باید نظارت وکړي. ډېره مننه صبغت الله ستانکزی صاحب چې راغلي خپرونې ته. کور آباد، خوشحاله اوسئ. علام آباد لره بریالیتوب درته غواړو. موږ هم کوښښ دا کوو چې کدرونه ځوانان له ځان سره مېلمانو کړو په خپرونه کې. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ چې راغلئ خپرونه ته. علام آباد لره قدرمندو لیدونکو، صبغت الله ستانکزی صاحب راسره په نننۍ خپرونه کې وو. ستاسو نظرونه، ستاسو ستونزې هم راخلو. تاسو کولی شئ موږ سره اړیکه ونیسئ، خپل نظر راسره شریک کړئ. زو لنډې شان دمې ته د مینه باد خپرونه مه هېروئ. موږ سره پاتې شئ تر 9 بجو پورې مو ملتیا.